غزل ده ارشاد ممتاز. ژوند فلسفه جانان ستا له سترګو جوړه شوله. ژوند فلسفه جانان ستا له سترګو جوړه شوله، ټوله کیسه جانان ستا له سترګو جوړه شوله. ټوله کیسه ژوند فلسفه جانان ستا له سترګو جوړه شوله، ټوله کیسه جانان ستا له سترګو جوړه شوله. او اوس چې له خدایه تر جانانه لپې ګرځومه، اوس چې له خدایه تر جانانه لپې ګرځومه، دا سلسله جانانه ستا له سترګو جوړه شوله. او زما سپېڅلې مینه هیڅ حسن تکمیله نه کړه، زما سپېڅلې مینه هیڅ حسن تکمیله نه کړه، زما ساده جانانه ستا له سترګو جوړه شوله. ډېر ښه، دا بیا ووایه دا شعر. زما سپېڅلې مینه هیڅ حسن تکمیله نه کړه، زما سپېڅلې مینه هیڅ حسن تکمیله نه کړه، زما ساده جانانه ستا له سترګو جوړه شوله. ډېر ښه. او د حسن ژیړ مازدیګری ستا له باړخونه جوړ شو، د حسن ژیړ مازدیګری ستا له باړخونه جوړ شو، د حسن شپه جانانه ستا له سترګو جوړه شوله. ډېر ښه. او ستا زنګېدلي نظر ستا سترګو ته وغوښتمه، ستا زنګېدلي نظر ستا شونډو ته وغوښتمه، ستا زنګېدلي نظر ستا شونډو ته وغوښتمه، بس مې کده جانانه ستا له سترګو جوړه شوله. او اوس مې معصومې هیلې ستا تر نامه ګرد راګرځي، اوس مې معصومې هیلې ستا تر نامه ګرد راګرځي، د زړه کعبه جانانه ستا له سترګو جوړه شوله. او تا د ژوندون د ژوندانه د راز کیسه وپوښته، تا د ژوندون د ژوندانه د راز کیسه وپوښته، راځه راځه جانانه ستا له سترګو جوړه شوله. ډېر ښه، دا شعر بیا ووایه. تا د ژوندون د ژوندانه د راز کیسه وپوښته، راځه راځه جانانه ستا له سترګو جوړه شوله. ډېر ښه. مننه نظر صاحب. دا زموږ ملګری عبدالله شاه ژوندون چې ډېر ښه غزل دې موږ واورېد. ستاسو یو جهان مننه. تاسو هم. د ایشیا په درمن نوې راشه وځلېده، د ایشیا په درمن نوې راشه وځلېده، مارغان د سپینې ماڼۍ نوې درک چین کې ګوري. او شعر د خالد صاحب چې پښتو د لوی انصاف په ننګ د ودرېدو نوم دی، پښتو د لوی انصاف په ننګ د ودرېدو نوم دی، پښتانه ټول عمر دا یو ټکی په دین کې ګوري. په دې شعرونو باندې خپل